ګران ګډونکو سلامونه کوم. لب خان شیرپویم کیمرامن ناصر یاسر خان دی. دا مخال زده 400 په ډیسټریکټ پروسیکیوشن افیس کې موجود دی. ما دا ما شاته چې تاسو مړه وینې نو دا د ضلع 400 پی پیز دی کم چې سرکاري اف آی آر دفاع کوي. نو دا ډیر مهم دی کم چې د آی خلکو وکالت کوي چې دا چا وس نه کیږي. څوک چې کم دی د پیسو وس نه لري نو هغوی چې کوم وکالت کوي د هغې دپاره دوی وکالت کوي او دوی دپاره حکومت تنخوا ورکوي. کله نه چې جاوید علي صاحب راغلی دی نو یقینا موږ دغه دفتر ومولیده د دغه پی پی ګانو کارکردګۍ مو کتلې او داسې ډیر د کرایم شره چې هغې کې کمی راغلی دی یا داسې کیسونه چې هغې کې وکیلانو کردار نه دی ادا کړی خو پی پی زه ادا کړی دی. هغې کې مریم ماشومه په هغې باندې موږ وختن په وختن خبرې کړي دي چې د هغې ماشومې چې هیڅوک هم نه او هغې کې ډیر د میر جعفر او میر صادق کردار ادا کوو خو پی پی دی خپل بچی وګڼله او هغه کیسې انجام ته ورسو. نن د دوی مطالبې دی او موږ ته دا پته لګېده چې په ټوله پښتونخوا کې ایډوکیټ جرنل دا نوم موږ اورو خو د کرایم په حوالې سره دا نشته دی. بل دا یو مهمه خبره چې په درې وړو صوبو کې دغه ډیپارټمنټ شته او واحد په کی پی کې دا ډیپارټمنټ نشته. دوی د ډایرکټریټ د تخ لاندې یعنی د سوري لاندې دوی دغه چت لاندې اوسیږي. دا موږ ته یو ډیره مهمه خبره معلومات مه ترالل او دا زه کمزوري ګڼم د دې نه مخکې چې دلته کوم پی پی اس پاتې شوي دي په دې موږ ته نه اس بریفینګ راکړی دي او نه پکړو چې د پی پی اس اصل کار څه دی. خو جاوید علي صاحب یا دغه ملګري چې کله نه راغلي دي او دا کار تیز کړی دي. لاندې ملګري کار کوي خو چې مشر دی کمزوري وي یا کار نه کوي ناغویم به مړه بس د پاکی نه پلیته خواسه اټیم پاسی کوي. نو دوی وختن په وختن خو عدالت ته تللی دي نو خلکو ته دا پیغام ورکړی دي چې راځه موږ در له وکالت کوو. نن ګران کتونکو دوی قلم چوړل تال دي او نن په تنګي کې په شبقدر کې 400 کې عدالتي کاروایي بندي ځکه چې پی پی ازيري نه غني نو خو نور وکیلان ازيريږي جج فیصله نه اورول شي او نه مخ کتلی شي. نو د دوی دغه مطالبات چې کم دي نو ډیر جایز دي. او بل مهمه خبره لکه د ججانو تنخواګانی د دین انکار نشته د مراغاتو نه انکار نشته بنگلی وسایلم ورکړی شوی دی. د شانته بل می ډی پی یو صاحب له پولیس والا راغی ورته سونه تنخالی 75000 وکړي علاقه کې دی عزت شته بیا نو وینور تاسو کې وی دی نه پس پم تر شو تخلی. نو د شانته د دوی مراغات خبر پور دی خو د پولیس او د جوډیشری د دوی نه ډبل اضافه ده په کار د چې دوی وکالت کوي چې دوی سونه په خپل خپودريږي نو عام ولستا پیدا رسی خو دې ملکی مونږ چې کم ناظران سملی ته ولېګو ناغه بچیان شي کم چې زمونږ نوکران دي ناغوی زمونږ د قام نه نوکران جوړ کړی دي نو مسائل نه حل کیږي. نو خو چرې د دوی په دې مطالبه باندې عمل درآمد شو نو ان شاء الله چې مونږ ته بیا د وکیلانو ضرورت نه زی دوی بخپل کار نور خوم تیز کی. دا تاسو ګوره ماشا د پروسیکیوشن ویلفیر اسوسییشن دا د دوی یو تنظیم دی رجستر په ټوله پښتونخوا کې. جاوید علي صاحب چونکه دلته ډیسټریکټ افسر هم دی خو دی وخت کې از جنرال سیکرټری دا غوینه به موږ پوښتنه کوو چې دا د ستاسو د احتجاج به تر کومه روان دی. سو پورې زمو مطالبات نوې حل شوي ځکه چې موږ بار بار حکومت لا ټایم ورکو دیزل د پوره صوبې افیسرز په پیښور کې راوند شوی کنونشن یې کړی دی او پای کې دا ډیسایډ شوی دا چې سو پورې حکومت یو لاس واخله بل لاس ورکه والا خبره ده آر او پار والا خبره ده. سو پورې چې حکومت سیریس ایفرټس نه وکړي موږ ته په لاس نوټیفیکیشن نه وی راکړي د هرتال به دغه جاری وي او دغه نقصان چې کوم دی اب عام خلکو ته رسی. نو حکومت له پکار دي چې چونکی دا صوبا دا خلک د مختلف وجوهاتو د وجې پلان دی روان دي دې کې سیریس نوټس واخلي او دا مسلې حل کی چې مطلب خلکو ته ریلیف ملاوي. جاوید علي صاحب یو مطالبه ستاسو دا جایز هم ده چې ستاسو تنخواګانې کمی دي او د نورو زیاتې په کار چې ستاسو هم زیاتې کی خو لکه دا دوه مطالبې اساس زما ذهن ترالې چې دلته ایډوکیټ جرنل نشته دلته کې کیف پی ډیپارټمنټ نشته لکه دا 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 را بد قسمتې خبره ده چې په بلوچستان غونډې صوبه کې د سند غونډې صوبه کې آزاد پروسیکیوشن ډیپارټمنټ شته دا خپل سیکټری وی ٹھیک شو چې دا خپل منیسټر وی ایون په خیبر پختونخوا کې ڈی جی ناشته او ڈی جی زمو پی پی سیب نه وی د بار محکمې نه راولي چې هغه ته د پروسیکیوشن د ای بی سی پتم نه وی. نو دې وجنه د دې سوبې عوامو ته د پتن شي چې د پروسیکیوشن سره ولې. نو موږ دا ریکوست کوو چې انډیپندنت پروسیکیوشن ډیپارټمنټ جوړ کړی شي او دا غنه علاوه په های کورټ او سپریم کورټ لیول باندې دا پی پی ګان سیبان چې کوم دی
دوی پیش کیږي ایز اډیشنل پروسیکیوټر جنرال ایز ډیپټی پروسیکیوټر جنرال هغه هم په دې صوبه کې نشته په نورو درې واړو صوبو کې شته زمونږ دغه هم یو ریکوست دی حکومت ته چې چونکه مونږ لاندې کریمینل کیسز کوو مونږ د هغې خلاف بره هائی کورټ ته ځو نو که بره پروسیکیوټر ناس وي ایز اډیشنل پروسیکیوټر جنرل ایز اے ډیپټی پروسیکیوټر جنرل نو هغه کیسونو په ډېر ښه دفاع او ښه مخنیوی کیږي زمونږ دا مطالبه هم ده چې په دې صوبه کې د پروسیکیوټر جنرل آفس هم جوړ کړی شي کله پورې اوس احتجاج روان احتجاج نن درېمه ورځ ده او دونه پورې ډیسایډ شوی ده که دا میاشت ته رسي که دو میاشتو ته رسي دا به روان وي کلیئر کټ خبره دغه ده کلیئر کټ خبره درې ورځې شوې چې دې قام ته دغه دی خو دا ده چې دا صوبه تجربه ګاه ده پرون وزیر اعلی صاحب وی زما موازنه چې کم دی نو د پرویز خټک د وزن سره م کوي او بیا وی محمود خان لنډې دی نو ویزه ته لوړی ما دا خبرې مونږ په دې صوبه کې اورو لکه دې مطلب داسې لکه هسپتالونو کې چې منیجران کینولې دي منیجر پېژنې ایم ایس پی کینولې وي چېرته د بل ډیپارټمنټ نه به راغوستي وي اوس اوس بھرتی کړې دي نو هغه کینولې نو تا دا قابل خلک دي دوی چې کم دی نو قانون سبق ویلې دي او ته ول ډی جی د بل ځای نه راولې نه دوی په مسایلو باندې څه پیږي او دې وخت کې ما ته نن دا پته لګي دا ما تختی دا زاد نه دي څنګه چې جاوید علي صاحب وي چې اره د بلوچستان صوبې ذکر بو کوم زمونږ نه پدې کې خدا هي مون خپل وسایل پیدا کوو دا داسې صوبه د خپل خور خپل اختیار د ایکسایز بورډ د دیال لسو کالونه زمونږ تر دې وخت پورې دا بس جاوید علي صاحب ته نوټس کراولم چې بده باندې هم باقاعده کیس کوي ان ډبلیو ای پی تر اوسه چې کم دی نو هغه بورډ بدل نه شو خو بل خار او د دوی دا مطالبه دي او جایز مطالبه دي ما ته پکې دوه مطالبه رالی په دې بس بیا هم جاوید علي صاحب سره خبرې ترې کوم نور هم ډېرې مخې مې مطالبه دنه نشته دي واحد ما د دې ډیپارټمنټ دا مطالبه چې بز زیاتره ډیپارټمنټ ګورم نو د خپل مسایلو د پر روزي تنخواه له زیاته کې او دار له زیات کې او اغه له زیات کې او دوی پکې وای چې ډوکیټ جنرال وي یو اسامي بډه کشي اغه سره به یو بل ډیپارټمنټ خلکو ته روزګارونه ملو شي او ور سره چې دا خپل ډیپارټمنټ شي لکه دا دفتر جاوید علي صاحب داغه ملګرو په خپل دغه باندې آباد ک نو څومره خلک وسایل دي پکې څومره خلک به روزګار دي د دوی د مطالبه ته پاملرنه پکار ده قوم ته ډیر زیات تکلیف دي دغه ځکه چې کم ساری پین راځي او واپس دي درې مروز ده توجه پکار ده مننه.